بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. دا سورة کوثر ده، 3 آیات ده، 1 رکوع ده. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کفارو تدبیر جوړ کړ چې په ده باندې څه نوم کېږي. مختلف قسم نومونه خو دی ډېر په غمجن شو. الله تعالی یې د تسلي لپاره دا صورت نازل، چا ویل شاعر به نوم کېږي، چا ویل کاهن، چا ویل مجنون، چا ویل ساحر. الله تعالی ورته ته مه خفه کېږه. انا اعطیناک الکوثر، بېشکه موږ درکړی ده تا ته کوثر. کوثر یوه معنا دا ده چې په جنت کې یوه ویاله ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم، او د دغه ویالې نه اوبه د محشر میدان ته، دلته بیا حوض کوثر ده. هلته ویاله ده د کوثر، دلته حوض ده د کوثر. دلته اوبه راغلي. څوک چې د رسول الله سنت په ځای کوي، د حضرت پیغمبر علیه السلام په نقشه روان وي، قیامت 50,000 کاله ورځ ده. لمر یو میل رانږدې. د یغې ګرمۍ په وخت کې، د یغې تندې په وخت کې به رسول الله ته ورځي، هغه به د خپل حوض نه اوبه ورکوي. او پیغمبر علیه السلام یې یو واره چې ما د حوض نه اوبه وڅښي، بیا به په ټول عمر نشته. نو یا دغه ویاله ده چې دی جنتو ته لاړ پیغمبر علیه السلام، وایي یوه ویاله مې ولده چې یو خوا بله خوا پایپونه د مرغلرو ورسره لګېدلي وو، او ستوري کوزړي یې په اندازه، دا جامونه یې په اندازه د ستوري د اسمان وو. اننې مې لاس ورکوز کړو، خټې ته خټې بوی د مشکو، شګې چې پکې پرتې وې، یاقوتو زمرودو مرغلرې وې، اوبه تر شاتو خوږې، تر شیدو سپینې، تر مشکو خوشبویه. دا چی دي؟ وایي جبرائیل امین راکړي، دا هغه د تا کوثر ده چې الله تعالی درکړی. الله دې موږ تاسو ټولو ته د حضرت صلی الله علیه وسلم په لاس باندې دا اوبه نصیب وګرځي. نو الله ورته تا ته مې هغه ویاله او هغه حوض کوثر درکړی. دومره معنا کوثر معنا خیر کثیر، ډېر خیر مې درکړی، چې د دغه ډېر خیر بیا دا د قیامت نعمتونه هم د هغه افراد دي. دا نبوت عامه چې د ټولې دنیا دپاره پیغمبر ده. مخکیني انبیا به یو قوم ته راتله، یوې علاقې ته، دی د ټولې دنیا د انسانانو، پیریانانو او د ټولو مخلوقاتو دپاره پیغمبر ده. دا هغه خیر کثیر ده چې الله ورکړی. دی خاتم النبیین دی، د نه بعد بل نبي نه راځي. دا هغه خیر کثیر ده چې الله تعالی ورکړی. هغه شفاعت عامه چې په قیامت کې انبیا هم شفاعت نشي کړی چې حساب و کتاب د الله سره شروع شي. هغه شفاعت په ځای کې دا هغه خیر کثیر ده چې الله تعالی درته ورکړی. چې څومره غټ نعمتونه دي، ټول وایي د دغه کوثر د خیر کثیر افراد دي. وکان فضل الله علیک عظیما. د الله فضل په ډېر لوی دی. نو الله درکړی د تا ته خیر کثیر. فصل لربک، نو ته لمونځ کوه لپاره د رب خپل، وانحر او قرباني کوه. څوک چې لمونځ د اختر او قرباني د اختر دغه په شکرانه کې چې تا ته الله دا درکړی، د اختر لمونځ ګورې په دا 5 منځو کې نه ده. قرباني د کال دائمي عبادت نه ده، دا خصوصي د دغه نعمت شکرانه ده چې په غرمې په ټیم کې د سهار د ماخستن نه بعد یو 2 رکعته لمونځ د شکرانې وکړه، او بیا د هغه نه بعد یو حیوان د الله د رضا لپاره حلال. حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم چونکې خاتم النبیین و، د نه بعد بل نبي نه راځي. الله د ده په نسل کې زمانو کې څوک بلوغ ته نه ده رسولی، خو کلګون یې اولاد ټول مړ شوی زمان، لوران یې پیغلې شوي، واده شوي، خو زمان یې په کلنکون یې 4 سره وفات شوي دي. د دغه وجې نه بعضې بدبختو کافرانو به دلته ابتر لفظ استعمالوه، چې دی ابتر ده العیاذ بالله دم بریده، مقطوع زن، نسل ختم ده، دغه میراث ده. موږ تاسو په پښتنو کې وایي چې د پلانکي میراث ده، نارینه اولاد نه پایېږي. الله تعالی رسول الله ته تسلي ورکړي. دا عاص بن وائل چې تا ته ابتر وایي، ان شانئک، بېشکه دښمن دې ته هو الابتر، دغه ابتر ده، د هر خیر نه محروم ده، د هر خیر نه محروم. دا دومبرې ده، د دغه نسل ختم ده. اوس دلته یو عجبه نکته ده
وایي عاص بن وائل 2 زامن وو لوی شوه بالغ د اولاد چکتن د لمسیو چکتن یو ته څنګه عقل ویل کېږي چې د ده زمن نشته دا یې دومبرېده ده وایي ځکه یې ورته وویلې چې دا یې مشرک زمن ایمان راوړ په رسول الله صلی الله علیه وسلم او رسول الله د امت لپاره د پلار حیثیت لري مسلمانان امتیان د رسول الله د اولاد حیثیت لري دا د رسول الله اولاد شویدنه ده ګورې ژوندی ختم شو نسل ژوندی پلار کافر د زوی مسلمان د الله ختم کړ دا نسل نه ده دغه اعتبار نشته ملحق کو په رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې چې دا د رسول الله اولاد ده اوس د رسول الله اولاد ډېره ده که د مشرکینو د دنیا چې څومره مسلمانان دي دا ټول د رسول الله اولاد بلل کېږي النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجه امهاتهم او یو قرأت راځي وهو اب لهم نبی علیہ السلام په خلکو تر ځان ډېر مشفق ده سړی په ځان دومره شفقت نه لري لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لري د رسول الله بیبیانې موږ ته د میندو حیثیت لري دا یې د پلار حیثیت لري انا لکم بمنزلة الوالد اعلمکم زه تاسو ته د پلار حیثیت لرم چې دا تعلیم درکوم او دومره په شفقت باندې تعلیم چې د جوابیچي طریقه یې مې راکولې قضای حاجت چې کوې نو په پټ ځای کې به یې کوې په لیار کې به یې نه کوې ګودر کې به یې نه کوې د خلکو د ناستي په ځای کې په سیوري کې به یې نه کوې بیا خلک لعنت در باندې وي ښېراوې درته کوي باد ته به مخامخ نه کېنې چې کالي دې نجس کېږي جیب ځای ته به مخامخ نه کېنې چې بولې بېرته تا ته راځي تیږې ته به بولې نه ورکوې چې تیږې بېرته بولې تا ته رابالېږي ټول شفقت ته ګوره په ښي لاس باندې د استنجا نه وایه دا د فراق لاس ته د عزت او د شرافت لاس ته هډوکی به نه استعمالوې استنجا د ځان د وچولو دپاره وریښمین لباس قیمتي شی طعام د خوراک شی دغه به نه استعمالوې په اخته ځای کې به بولې کوې په مستور ځای کې چې عزت دې خوندي وي ابرو دې خوندي وي او ځان او جامې دې پاکې وي اوس دغه رسول الله د مشفق پلار نه یقیني ډېر مشفق ده که نه موږ چې د ده یو سنت ژوندی کوو د سلو شهیدانو اجر خدای پاک راکړي یو کنکی سنت لکه ابن ماجه وي چې بیت الخلا ته سړی د سنتو موافق داخلېږي چې ورننوځي اول چپه پښه به ننباسي اعوذ بالله به دې باندې ویایې چې بېرته راوځي اول به ښی پښه راوباسي د خدای حمد به ادا کړي دغه سنت د یو غټې مدرسې جوړول هم ډېر ثواب دی دا سنت خلکو ته دومره کم شی نه دی ګورې دغه سنت چې د لیټرین ترتیب راځي قضای حاجت ته خو چې په سنت طریقه باندې دومره ثواب خدای پاک سړي ته ورکړي چې یو غټه مدرسه جوړه کړي دومره ثواب نشته دی موږ جوشو کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت نه بلکې واجب درکړي لباس د رسول الله په شکل نه وي لمونځ د رسول الله په شکل نه وي ناسته ولاړه مجلس د خلکو سره تعلقات د هغه شکل نه وي نو د تا دښمن ابتر ده